ملګرو السلام علیکم. نن د لاس وینځلو چل هیما. بسم الله الرحمن الرحیم. لومبی به لاس وینځو 1 نمبر، دویم نمبر به صابون راوالو، شاب بنارا 3 نمبر به نوکونه داکو، 3 نمبر به دارس داکو، شاباش 4 نمبر به تاوکو، نشانه به ګوتې وینځې ګوډو 5 نمبر به د مهنه، شاب بنارا 6 نمبر نوکونه، شاباش 7 نمبر به غوطه، ګوډو 8 نمبر تلې تلې به صفا کو، ګوډو 9 نمبر به اوبه واچو، اوبه به واچئ، اوبه یې بند کړې. 10 نمبر به څه کوئ؟ 10 نمبر به لاسونه په تولیا نه وچو او په هوا به یې وچو، او چې په تولیا یې وچوي نو واپس په جراثیمان یاره شا د لپاره شاټولې واچوئ ولي دپاره ولی الله چې دی تاسو ته به څه وکړو د لاس وینځلو طریقه یې درته وښوه. تاسو له د لاس وینځلو طریقه درځي؟ تاسو سویم کلاس یې؟ کوم کلاس یې؟ ادنا کلاس یې. نو سرګرمي خو خوښه شوه؟ چا چاله چل ورځي د لاس وینځلو؟ لاس اوچت کړئ، لاس اوچت کړئ چې چا زده کړی دی. شاباش.